بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو زده کوونکو هیله ده چې روغ او جوړ سئ نن بیا د دویم ټولګي ریاضي مضمون سره د یولسم لوست نوی موضوع د جمع په عملیه کې د بدلون قانون ذاکره بارزه ستاسو په خدمت کې ګرانو زده کوونکو څنګه چې مونږه مخکې د جمع عملیه وپیژنده چې جمع څه رقم کیږي تاسو د یویزو د لسیزو خانو توپیرونو باندې پوه شوی چې لسیزه خانه کم ته وایي یویزه خانه کم ته وایي او د جمع په عملیه کې مونږه کم یو خانه کم سره چیک او جمعو یا کم مقام د کم مقام سره لکه یویز یویز سره لسیز لسیز سره تاسو په دې ښه پوه شوی نور هم تاسو په دې کې څه زده کول چې که چیرته تاسو عددونه یو د بر لاندې ولیکئ او یا خوا په خوا ولیکئ بیا هم حاصل تغییر نه کوي یعنی حاصل کې هیڅ بدلون نه راځي نن د جمع په عملیه کې د بدلون قانون لوست مونږه دې کې څه زده کوو د دې لوست هدف څه دی د دې لوست نه څه باید مونږه زده کړو او د جمع یعنی قانونونه بدلون قانونونه څه څه دي هغې باندې باید مونږه پوه شو ګرانو زده کوونکو لاړ شئ خپل د کتاب نولسمې پاڼې ته چې دې کې د جمع عملیې کې د بدلون یا تبدیلۍ قانون مونږ ته څه کوي زده کوي د دې زده کړې هدف څه دی دې کې باید چې زده کوونکي پوه شي که چیرته د جمع اجزاو ځایونه بدلیږي نو څه دی د جمع حاصل بدلون نه کوي څه معنا تاسو د جمع اجزا باندې پوه شوئ لکه کله چې مونږ دوه عددونه سره جمع کول دوه همدغه دوه عددونه چې تر څو حاصل یې مونږ لاسته راوړو هغې ته څه وایي د جمع اجزا وایي دلته راځئ چې ګرانو دا لارښوونه وایو پس له هغې نه زو خپل د درس یا د لوست موضوع ته چې د بدلون قانون څه څه ته وایي که چیرې د عددونو د جمع کولو په وخت کې د عددونو ځایونه سره بدل کړو د هغو د جمع په حاصل کې کم بدلون نه راځي د ځایونو دا بدلون په جمع کې د بدلون د قانون په نامه یادیږي دا څه معنی ګرانو که دلته تاسو دوه د یو سره جمع کوئ دا دوه یو او دا دوه دا چې دی د جمع اجزا دی که چیرته تاسو دا دواړه جمع کوئ که یو هم دوو سره جمع کوئ هم درې کیږي که دوه او یو جمع کوئ هم درې کیږي لکه که تاسو دا مارکرونه یا قلمونه کیدئ که داسې ولیکئ چې درې جمع یو هم دا څو کیږي څلور یو دوه درې څلور که دا یو تاسو دی خواته راوړی او دا درې دی خواته هم دا څلور کیږي یو دوه درې د دې ځایونو بدلون ته څه وایي د جمع د بدلون قانون ویل کیږي ښه ګرانو زده کوونکو راځئ چې دلته وګورو چې څه لیکل شوي دلته لیکل شوي چې څلور جمع پنځه دلته تاسو ګورئ په دې پاس خانه کې څلور دي یو دوه درې څلور په لاندې خانه کې دي یو دوه درې څلور پنځه که دا تاسو پاس څو لرئ څلور لاندې هم پنځه چې جمع یې کوئ حاصل یې څو کیږي نه لکه یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نه که دلته د دې ځای بدل کئ دا پنځه پاس راشي او دا څلور لاندې دلته څلور پاس او پنځه لاندې دلته پنځه پاس دي څلور لاندې بیا هم حاصل یې څو کیږي نه لکه یو دوه درې څلور پنځه لاندې څلور یو دوه درې څلور پاس پنځه لاندې څلور حاصل یې څو شو نه یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نه ښه اوس تاسو وکتل که دا عددونه څنګه چې مخکې ما تاسو ته ویلیو چې که چیرته عدد تاسو په دې شکل هم ولیکئ حاصل یې هماغه لاسته راځي که تاسو چیرته عدد په دې شکل هم ولیکئ د دې حاصل هم یو شی راځي یعنی حاصل کې هیڅ
بدلون ناراضي راځي چې وز په دې باندې عملی کار وکړو وګورو چې دا خبره چې موږ کوو چې د دې اجزا او ځایونه بدل شي حاصل تغییر نه کوي آیا په رښتیا دا تغییر نه کوي که نه راځئ چې دلته وګورو چې دې لارښود کې موږ ته څه لیکلي اوس ووایاست چې د عددونو جمع په حاصل کې څه بدلون راغلی دی څرنګه چې د جمع په حاصل کې بدلون نه دی راغلی نو ویل کیږي چې د جمع د اجزاو د ځایونو بدلون د جمع په حاصل کې بدلون نه راوړي عددي جملې په دوه ډوله ولیکئ عددي جملې په دوه ډوله ولیکئ څه رقم دلته دوه دي یو دوه دوه پاس دلته درې لاندې یو دوه درې درې هم دلته درې او دوه څو شو پنځه دلته که دا دوه او دا درې ولیکو په دې شکل یې ولیکو بیا هم څو کیږي پنځه هغه موږ څه پوهیږو چې پنځه کیږي دوه دا هم درې یو دوه درې څلور پنځه که دا دوه او درې په دې شکل هم کیدو دا پنځه کیږي که په دې شکل هم کیدو هم دا څه دی پنځه کیږي یعنی په هر حالت کې که دوه موږ د پنځو سره جمع کړو څه کیږي حاصل یې هیڅکله نه بدلیږي دلته اوس راځئ چې په دې کې وګورو موږ خپله یو عدد ورکو خپله وګورو چې څه رقم دی که دلته موږ وړې نښې کیدو یو دوه درې څلور پنځه شپږ دلته ورکو یو دوه درې ښه دلته شپږ دلته درې ښه اوس وګورو چې شپږ او درې دا څو دانې شو یو دوه درې څلور پنځه شپږ دا چې کله درې سره جمع کړو یو دوه درې ښه څو دانې شو شپږ دلته اووه اته نهه نهه که دلته موږ دا درې اول ولیکو شپږ وروسته بیا هم تغییر نه کوي که په دې شکل یې ولیکو تغییر نه کوي که د دې دواړو ځایونه موږ بدل کړو څه کوي تغییر نه کوي دا مثال د دې دپاره مو که تاسو چیرته دا درې پاس لیکلی وی دا دوه لاندې بیا هم پنځه و لکه دلته که تاسو ولیکئ شپږ درې بیا هم دا څه کیږي نهه کیږي راځئ چې اوس د دې عملی د ښه پوهیدلو دپاره موږ یو څو مثالونه وکاروو ښه ګرانو که دلته موږ ولیکو چې پنځه جمع دوه دا پنځه دا هم دوه ښه یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه که دا دوه او پنځه موږ په دې شکل هم ولیکو چې دوه جمع پنځه دوه جمع پنځه بیا هم څو کیږي یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه ښه که دا پنځه موږ په دې شکل هم ولیکو چې پنځه جمع دوه بیا هم پنځه جمع دوه څو شو پنځه شپږ اووه او که دا په دې شکل کلم ولیکو چې دوه جمع پنځه دوه جمع پنځه بیا هم دا څه کیږي اووه کیږي یعنی که دا عددونه موږ د یو بل سره بدل هم کړو یعنی هیڅ فرق نه کوي راځئ چې یو بل مثال وکاروو دلته کارو اته جمع صفر ها یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته دا اته صفر یعنی دیخوا هیچ شل نه نشته څو باید چې دلته حاصلې اته که دا صفر جمع اته ولیکو
بیا هم چی دی؟ اتا کدل تا منگا سفر جمع اتولی کو بیا هم اتا کدا اتا جمع سفرولی کو بیا هم اتا خاگرانو یعنی تاسو پا دی باندی خپوی شوی چی پا دی کی هیچ توپیر دانه رازه چی یو دل او آخرانه مثال وکارو کدل تاسو ولره دری جمع سالور دری جمع سالور یو دو دری سالور پینزه شپاگوا چی دی؟ کدل تاسو سالور هم جمع دری ولی که بیا هم دا چی کی وا تاسو گوری چی دینا نزنی یو کاموم نزیتو هم آغا چی رزی؟ پخپل زیکی حاصله کدا چیرتا تاسو لاندی یو دبل لاندی مولی که لکه دری جمع سالور یو دو دری سالور پینزش پاگوا او که چیرتا دا سالور پاسو لی که او دری لاندی بیا هم امداد دری او امداد سالور چیکی گی تاسو گرانو دوستانو وسپدی پویشوی چی که چیری دا جمع اجزا چی دا جمع اجزا کمیو دی داغ عددونه دا عددونه چی منگا سر جمعو او داغی حاصل لسته رزی دیتو چوی دا جمع اجزا چی کلا منگا دا جمع اجزا کی بدلون راورو نو هیچ کلا دا زای پا بدلولو باندی آغی حاصل کلا هم چی نکی تغییر نکی تاسو چوک رای گرانو ستکون کو په خپل کتاب چوکی دغه سه څو مثالونه چې ما کار کړل تاسو هم خپل کتاب چوکی ولیکئ 15 پښتنی 15 سوالونه تاسو ولیکئ او هغه ځایونه بدل کړئ خپل ګوتو سره شمیر کړئ د لوبیا دانو سره شمیر کړئ او یا هر څه چې په کور کې لرئ تاسو شمیر هغه سره شروع کړئ وګورئ چې څومره دا خبره تاسو ته چکه نتیجه درکړي چې هیڅ کله که یعنی د دې عددونو ځایونه تغییر کړئ ستاسو په جمع د حاصل کې څکله شی نه راځي بدلون نه راځي دا 15 چې دې پوښتنې ستاسو کورنۍ دنده شوه انشاءالله تر راتلونکي زده کړې پورې چې بیا ستاسو خدمت ته حاضرېږم تاسو په لوی الله سپارم په مخه مو ښه شه.